پښتون خوای څومره لوی فیصله پرې کړه آه آه او پکاره زو کې چا نه ستو ګټ پرې کړه آه آه او د نور ممبئی سره چې هیڅ اجازه تو غالي د پښتون خوا په دیوال چا بلړی و پرې کړه آه آه او سم د ماخام په کې اون د پریانو کوکي چې په دې غره کې ما سندره تا ټپ پرې کړه آه او چې په کوم بام غلغلې وي هر ماښام د پیغلو په هغه بام اوس چا د مات بنګړي ټوټه پرېښېدا او د رباب کړنله مې د کور په دیوال غوږ مه کېده رباب کړنله مې د کور په دیوال غوږ مه کېده او ډېره موده کېږي په کور ما حجره پرېښېدا او په اننګو کې ورته وینې د مظلوم ښکارېدې چا د کنډو په اوږو ماته اینه پرېښېدا بلدار شیوی چم کی سوک دیچے ملگرے مشی شمشات ہو بھی نستا دمینی پاس رب رکھے سن دے بابلا باندے بھی نگرے دے واقعہ باندے اب ادھا دوئے جو شب خون پارنو دزل چودم پارنو د پختونخوا لیلا سنگار شول د مجنون پروینو جوش شب خون پروینو د زړه چودن پروینو د پختونخوا لیلا سنگار شول د مجنون پروینو د سرې ډولۍ لمبردار پوین سبرات دیم دسور گنولی ونی خوروار برات دیم گولی وریگی دبا بڑی بازان برات دیم پہر قدم خلاب پوینو پختان برات دیم ہوئی پہر قدم پوینو پختان پرات دی مات شکان پوینو جوڑ شکان پوینو دا پختن پائلا سنگا شوار دا مجنون پوینو جوڑ شکان پوینو دا زڑ چودن پوینو د پختون خالیلا سنگار شوای د مجنون پاوینو د وینو داری تر اسمانا پوریو رسیدی سر توری پیغلی تر میدانا پوریو رسیدی چگی اوینی تر مانا پوریو سری زولنی تر بچا خانا پوری مرسیدی پوری سری زولنی تر بچا خانا پوری مرسیدی ماخ پل وطن تا تاریخ جوڑ پردا پرون پاوینو دا پختن خالیلا سنگار شوائی دا مجنون پاوینو جوڑ شوش پن پاوینو دا زڑ چودن پاوینو دا پختن خالے لا سنگار شوار دا مجنون پاوینو زما تحری ایک تسری جنڈی دے خپل مکان تا بزی زما عظمت بلے ونی تاریخ دے بام تا بزی جبر کو ہر سمر ظلمے دے خو انجام تا بزی سپر لے چرا شید بابڑی سر سلام تا بزی اوئے سپر لے چرا شید بابڑی سر سلام تا بزی دا انقلاب لا سنا سردی دا بدلن پاویو د پښتونخوا لیلا سنگار شوار د
ਸਜਨੂੰ ਪਾਵਿਨੂੰ ਜੋਸ਼ ਸ਼ਫੁਨ ਪਾਵਿਨੂੰ ਦਸਣ ਚੌਧੂੰ ਪਾਵਿਨੂੰ ਦ ਪੁਖਤੂੰ ਫਾਲੇ ਲਾ ਸਿੰਗਾਰ ਸ਼ਵਾ ਦ ਮਜਨੂੰ ਪਾਵਿਨੂੰ ਦਾਗੜੀ ਵੜੀ ਰਮੀ ਰਾਲੀ ਯਰੀ ਦਲੀ ਕਾਰੀ ਦਾ ਕਾਫਿਲਾ ਸਿੰਗਾਰ ਸਵਾਲ ਦਮਜਨ ਪਰਨੋ ਮੇਰਾ ਮਨ ਨਹੀਂ।